دار سوی پاتا دے پیدا کرا نا رئیسا زمون کسانی پلٹا کی دی آغا غوختل چیز مونگ ره بران ووشنی تا سوی پاتا نشی پیدا کولی دیگه پیدا کول دیر ستونز من دی هیچ سکنو پویگی چاگا چیر تا دی رئیس لارد داغوی کوری وقتا دا چه رئیسی پیدا کولی شی تا سوی سنگا نشی کولی آغا خب پویگی چو پایلی چا دا نو زکا زن نخ کروی زخوایم که دیشی دهواد نبه هر تختی دلوی لکه چیر تا ها؟ پا دیر باور سر عراق تا کارسوی مینه پیشندن و باور میکوا خوارسوی دا سکومنیت نلری آقا غواری چه دولت لمنز یوسی دا هم دیل پار خلق دوم را داروی کده ای کمانه خا پیدا کرا ما تا وای رئیسا پا ما خوبا شک نلری زه شعارونه نوار کوام یوازی عملی کوام آل پره هیردی نشی کرده ودان رئیسا خواه وقت آقا و سر عبدالله پام چه ودی نوینی سمده رئیسا دا آل پر مونگ تا دسل پاره دروغ بایی که داشیز مونگ دا خیگرنی لپاره وی و بای گوری دوی ارو مرو ارسوی زندانی کبی پوش وای آرام اوسا آرام اوسا Thank you.
تدل تتكبي تا تا دي جواندي باتي كي دلو لپارا يو بل شانس در كوم دا تا چوائي تا زما دا اجازينا پراتا زما پا خاورا كي دا هر چا سر دي چز لغواري عمليات پلارا چوي خورس تا پراتا لدي چه پارا فکر وكي او ياوي سنجاي طول تاوان باي ور كوي خبرو تا دي پام كوا پاس سل که خوروست لده تا باید پام وکی چه چه کوی او چه نکوی مخکل ده چه نور ده ترکیه پا خوره که او گرم پا چلی رشت ساتونه که با ترکیه پریده که پا چلی رشت ساتونه که لده خاروانه اوزه نو لاستره لی بده ده گوانتانامو زندان تا ولیگم ده مسلمانان پا منس که با خی مزی وکی خاقلیا مک تیاری خاقلیا هوایی دالا تیارا دا تیاری خاقلیا واتان مو دری داتی تول دالی بخپلا عملیاتو شروع اوکی شاما دا خاقلیا رئیس ادا سی مالی میگی چی دوی کم عملیات کبی آبتال های پلا رکی و تر لسو دا خود درسو سامد رئیسا سوشو رئیسا باق پل عملیاتو پیل وکا نا خو انشالله چی وار بشو خاغلیا په موږ باندې برید کوي چې لکه په هوا کې تیاره ده وایه چې هر څوک خپل ځای ته ځان ورسوي نه په سترګو خاغلیا تر اوسه کومې مور داسې زوی نه ده راوړی چې ما ژوندی ونیسي
راضی خدای مولا راشی خدای متلا والا او دې بل پیژندلو لپاره باید په فرمانه مول وکړي بام تلار چایی پاسترگو خوالی چې خپل کسان پکې وپیژنو موږ نه لاره ورکه ده
بی شرفان. خاغلی مونږه موسره کړی یو. الفر چیرته ده؟ همدلته ده. ورزونو و درې گئی چیرته ځای تا ته سه ورکشا څو شهیدان لرو؟ تر اوسه 15 شهیده. د ودانۍ نقشه ره پوله دلم داره په تا پورې اړه نه لري. نه وروره، زه نور شهیدان نشم لیدلی، همدومره بس ده. موږ د همداسې ورځو لپاره روزل شوي یو. د یو ورځې لانسان لپاره همدومره تلفات بس دي. نقشه ماته راکړه. چې تا په یو سره بیرغ کې تاو کم او شاندار مراسم درته ونیسم. زویال پر ندرزی زادار زام. ماماتی باش خوش و چه تراغلی. باور وکا چه زم نور ستړی شوی وم. پولا دلمدارم راغلی و کنا راغلیم راغلیم خوز مال را تک سره با تلاشی په بلې چا باندې نه سپارم. د مور اخ دې را باندې دی ځکه رئیسا وزه دې کارونو وخت نه دی، صبر به نه کوو، ولاړ به شو. صبر وکړه ماماتي، دا چې دلته پټ شوی نو یو پلان هم لري. څه وشول؟ غږ دې ولې قطع شو؟ څه وشول؟ چیرته چې ولاړ یې غلی کینه، زه درته رسۍ راوړم، په غاړه کې دې اچوم او سپي غوندې دې کش کوم. رئیسه، دوی غواړي موږ په کوم بلا اخته کي، لکه چې کوم پلان لري. د هغه خبرو ته باید غوږ ونه نیسو. پولاد علمداره راشه، موږ سره کار وکړه، ټول دښمنان به له منځه یوسو. تا غوندې یو ښه رهبر زه له کومه پیدا کړمه ګرانه. ما ته لږ وخت راکوئ، زه دننه ورځم. رئیسه، امر شوی چې باید ژوندي ونیول شي. زه منافق ته چانس نه ورکوم. یو څو شیبې وروسته سهار کیږي، که دا موضوع پای ته ونه رسیږي نو دولت به رسوا شي. کسانو ته دې وایه چې زم عملیات کې ګډون کوم. ټول دې پام وکړي، ټول دې پام وکړي. پولاد علمدار په عملیاتو کې مرسته کوي. که بالا چاره و ناله رو آریو چه بل پلان تدبیق کو.
حالا نو در سوی ده کسان و پلاس که سپینه چوچه ده پام کوای چه خپل کسان و نوشنه شپه ده پیشندلی سختی سمده رئیس تای کوتی ولی دلی یوازه ده کمرو للاری جاه ده لکسان و سر وغا گیگ چه ده بام پسر جزی وکی زنه غارم چه دقیق زینمی سوگ و ولی سمده سمده برورا عبدالایا دل تای دیر بامون ایخی نو باید ورطا پام وکی سمده رئیسا دازای وینه؟ او خاغلیا هرسو یا رومه رو دلتا رازی هم دا چه و مولیده انو پرا کتی و بلای خو مکتا دستی که مامان ندهشه وی خاغلیا آقا چوک دای چه دوستان نماینز وڑی جواندی نیسی رایده چه ده دوزخ پا ورکی ووس وزی پستاد گو خاغلیا کسانو دی موزونی ولی دیو کنا ها خاغلیا اسامه ده زو خاغلیا هم دلتا وسیگو نا لما سر راشا عبدالایا مخ کلار شای عبدالایا وردانو بانده
آر سوی چیرته ده؟ لاندی لار سه قلاره او کنم ار سویل تاو ما کوله شو چغاو گورا ولی مداسیو کارو که تاسو ده چا کسان یه ها ده چاله بار خدمت کوای خاغه ده اون سال راغلای راوی غواړه خاغلیا نن شپه دې ارسوی په کور باندې یو ځل بیا برید وکه خو هغه یې له منځه وی ور اون سال جانا د ځان لپاره دې یو قهوه راوړه اعصاب به دې آرامه کړي خاغلیا زه دې ولې خبر نه کړم ته فکر نه کوې چې دا هر څه باید ته ماته ووایې اون سال جانه څنګه لکه چې غواړې چېرته تفریح ته لاړ شې داسې کومه خبره نه ده خو ستاسو په اندازه باندې د دولت په کارونو باندې زه نه پوهېږم هسې نه هم نشې پوهېدی شامل څنګه کار ته د اجازه ورکړې ده شامل همدا غوښتل چې ارسوی له منځه ویسي که ارسوی ژوندی نیول شوی وی نو د شامل برخلیک به مرګ وه شوانده اوسی آب چل های آقا عدلی تپ پوری ورسا و گوری چه مده در سوی ده او کنه رئیسا دستو کم شک لره نه دا ټول کار مولی دیز ای سیده هر سخو سم تر سر شوال رئیس الار شویده شا خوب نرازی مامتی یا ظلم دمار خطارد
ها دره توي چې نظیفه مون میکله کورته سي ډاکټرانو ول چی او سوره زید نور مان دلته ای ولې که یو سوره زید نور مان دلته وسم بیا بخښم ما کورته یو سخاغلیه زوی په دې ځل راشي له هغه سره به خبرې وکړو چې څه وایي غواړې چې څه درته ووایي ښاغلیه زه نور دلته نه اوسېږم مورې په کور کې به درته سخته یي که نه لورې یوازې یو څو چوکۍ راته واخله نور نو ټول کارونه زه په خپله کولی شم ما هم د همدې لپاره درته وویلې مورې نور مې څه ونه ویلې اوزا څنګه ده؟ خیرات دی رئیسه ستاسو خواته څه خبرې دي؟ سترګې دې روښانه ارسو یې ووژل شو ته راکړه چې دا زه خپل کړم رئیسه دا ته څه کوې اوس نو ما قسم خوړلی رئیسه ما ویل چې هغه هر چا وژنه نو زه باید څلوېښت ورځې په اوږو وګرځوم دومره هم زورور نه یې جاهده دغه سړي پته ورکړه چې ښاغلی په اوږو وګرځوي ډېره مننه کوم رئیسه څنګه چې تاسو امر کړی وو میرمن گایا د ښاغلي تونجی په کوټه کې درته پته ما ده ژوندی اوسې اوس نو تاسو څه کوئ ښاغلی اوس نو بورچین جانې نه مې د پیدا خراز د ټول پیږی کې نه سم راشه نو راشه خغله اوس نو مور مې څنګه ده گایا جسمان خو ډیره ښه ښکاري رئیسه خو روحان ډیره ښه نه ده آتی ته گایا جانې هغه لا تر اوسه هم خفه ده د ډاکټر سره وغږېدې هو وغږېدم څه یې ویل راته یې ووایه وی وایه وایه چې هیڅ کومه هیله نشته دا چې ستاسې روحیه ضعیفه نشي نو څه نه وایي خو ماته یې داسې وویل چې د نظیفې مور ښه کېدل امکان نه لري ویل یې چې باید همداسې عادت شي څنګه باده چې څوک ورسره دي که زوی دې په دې وضعیت کې وګورې نو ډېر زیات به خفه شي زه مې دا وضعیت خپل زوی ته نه ښکاره کوم کیدای شي راسره وزورول شي خو نه پرېږدم چې د پولاد زوی په مخ کې مې یو څاڅکي اوښکې هم توی کړم که نه نو هغه به ځان ګرام وبولي خیرات خدای لیلا ویل چې ګوته مې د لاس نه وایسته ډېره خفه شوم نو بیا ولې ورته ژاړي مورې زویه موږ همداسې یو څه وکړي غریبه پاڅېږي ونهڅي ښځه ډېرې زر خفه کېږي تاسو نه پوهېږئ پلار جانه دا خبره ومنم زویه زه چې تر دې عمره رسېدلی یم تل مې د ښځې په خبره باور کړی دی تا ته ما همدا نصیحت کوم هم د انسان عمر ډیریږي او هم په منځ کې خوږوالی پیدا کیږي کولولی دا چې خاوند دې وتښتېده مور مې ځوروي ته دې ځان ته وایه که نه څو کاله نه یې تر اوسه دې م واده نه دی کړی لږ تر لږه زما ریبرۍ ته خو ځینې کسان راغلل ته دې د ځان غم خوره هغه داسې ده چې په دې خبره خو دې زه پوه نه شوم وګوره هیله کوم زویه ما مه خفه کوه
زه نه غواړم چې انګور مې له تانه په عمر کې غټئ. نه مورې، دومره هم سوړ نه یم، دا د فساد خبرې کوي. مور دې غواړې چې خپل کور ته لاړه شي زویه؟ زه همدا اوس ځم د تونجای نه یو ځل پوښتنه کوم. هغوی د خدمت نه دی کړی که نه؟ ځکه ته غواړې چې زر کور ته لاړه شي. پام کوه زویه چې هغه ته څه ونه وایې. پوهېږم کیدای شي تاسو لپاره سخته ای، خو که کور ته لاړه شم کیدای شي چې زر ښه شم. د همدې لپاره داسې وایم. وروره ته ولې دومره خفه یې؟ زه خو څه بانک نه لرم، ولې خفه اوسم؟ د ارسوی د مړې لیدو ته ډېر ناقراره یې هلکه. تر هغه چې هغه زه په ځمکه کې خښ نه کړم آرامه نه کینم. دا چې هغه بل چا ووژو ډېر مې افسوس راځي. اوس نو ته غواړې په دې پوښتنو دې ما لیونی کړې؟ زه دې ولې لیونی کړم وروره؟ ته خو لاله زاره لیونی کړی یې. ټوکې مې درسره وکړې، مه مې پښیمانه کوه عبدالحیا. سترګې مو روښانه، مړی په ارسوی پورې اړه لري. ډېر ښه، څنګه پوه شوې؟ دا هغه مړی خو بالکل سوځېدلی دی، بیا خو به کوم فلم نه ډکوئ. نه غم مه کوه، داسې نه ده. تر هغه چې په سترګې ونه وینم نه آرامه کیږم. ژوندی اوسی رئیسا، سترګې دې کمزورې کیږي. هغه بې شرافه ارسوی اوس هم تا ته زیان رسوي. ښه رئیسا، اوس نو د چا ور دی؟ دښمنان خو مو کم نه دي. دې سړي زر کسیزه ډله درلوده، حزب یې درلوده، دا ټول به څنګه کیږي؟ حزب یې جنجال نه لري، د اردو په اړه یې فکر کوه. در سوی د اردو رهبر تا کم څنګه؟ اخ چې زما دا بل لاسم وای، بیا به یې زه خوښ شوی وم چې څه مې ورسره کول. رئیسا په لاس پورې ساړه لري. کله چې دواړه لاسونه مې په څوکۍ نشي مې ایښودی چې ورته ووایم څه غواړې ووایه نو څه ګټه لري؟ ها